سلامونه. د دې لپاره چې د بلجیم د ټاکنو په اړه معلومات ترلاسه کړو او ښه ټاکنه وکړو، اړینه ده چې لومړی د بلجیم د فعالو ګوندونو په اړه څه ناڅه معلومات ترلاسه کړو. په دې لړ کې نن درته د ولامس سوسیال ډیموکرات ګوند معرفي کوم. هیله ده چې دا معرفي مو خوښه شي او په بلجیم کې د فعالو ګوندونو په اړه درته کافي اندازه معلومات حاصل شي. وروسته یا د ولامس سوسیال ډیموکرات ګوند وروسته په بلجیم کې سوسیال ډیموکرات ګوند دی چې د فلندر په کچه د کارګرو له PVDA څخه وروسته لوی سیاسي ګوند ګڼل کېږي. له دې وړاندې تاریخ په اوږدو کې دې ګوند خپل نوم له سوسیال ګوند sp.a څخه اوس یوازې ووراویټ چې د مخ پر وړاندې یا راتلونکې مانا ورکوي بدل کړی. دا ګوند په 1915 کې د بلجیم د کارګرانو له ګوند څخه رامنځته شوی چې د تاریخ په اوږدو کې د نومونو او ایډیالوژۍ په بدلولو سره په بلجیم کې د فلندر او ولوانیا په څانګو هم ویشل شوی. د فلندر په پرتله د دې ګوند فرانسوي ژبې ګوند په فدرال او سیمه ایزه کچه ډېر واک او څوکۍ لري. په وروستیو کلونو کې د وروسته لپاره د بحث موضوعات د ښځو د حقوقو برابري، چاپېریال ساتنه او له درېمې نړۍ سره بشري مرستې وې چې دا یې د خپلې پالیسۍ برخې وګرځولې. په داخلي کچه هم ګوند داخلي اصلاحات او ایډیالوژیک بدلونونه تجربه کړل. له دودیز سوسیالیزم څخه راووتل، د لیبرالیزم او ټولنیزې ډیموکراسۍ ترمنځ یې منځلارې دریځ غوره کړ. د سیاسي موقف له مخې وروسته کیڼ اړخه ګوند ګڼل کېږي چې په مساوي فرصتونو او پیوستون تمرکز کوي. دا د پرمختللې مالیې ملاتړ کوي او د ټولنیز امنیت د رغښت او تقوی لپاره مبارزه کوي. په تعلیمي او د روغتیا د پاملرنې په بنسټونو پانګونه او ټینګار کوي. نړیواله کچه په ټولنیزه برابرۍ تمرکز کوي او د درېمې نړۍ له کمزورو هیوادونو سره پر مرستې او همکارۍ ټینګار کوي. په دې ډول د کډوالو ستونزه هم د حل بللو ګڼي. همداشان دا ګوند په اروپایي او نړیواله کچه له دیموکراتانو او سوسیالیستي ګوندونو سره له نږدې اړیکې پالي او د یو بل همکاري کوي. اوس مهال دا ګوند د اروپا په پارلمان کې یو، د بلجیم په فدرال پارلمان کې نه، په سنا کې څلور، د فلندر په پارلمان کې 14 او د بروکسل په پارلمان کې 3 غړي لري. د تیر 2023 کال له نومبر څخه یې میرمن میلیسیا ډیپر ریتر د دې ګوند مشري کوي. که چیرې مو دا ډول معلومات خوښ شوي وي، هیله ده دا معلومات له خپلو ملګرو سره شریک کړئ. د نورو معلوماتو لپاره افغان ټپس وڅارئ. افغان ټپس د بلجیم او اروپا په اړه باندې افغانانو ته اړین معلومات خپروي.